په دوبۍ ایر شو کې د انډیا چې کوم جنگي جهاز راغورځېدل او د هغې الزام هم په پاکستان ولګېدو د انډیا میډیا مطابق پاکستان وایي زموږ جهاز سره چیټ چاړ کړی او برک سره چیټ چاړ کړی. रिपोर्ट के मुताबिक इसके पीछे पाकिस्तान का हाथ बताया जा रहा है. हमारे पड़ोसी देश ने शो से पहले जेट की ब्रेक में छेड़छाड़ की थी. لکه دا دومره جاهل خلک چې دوی له دام پته نشته چې په هوا کې د جهاز برک چرته کار کوي یا په هوا کې د جهاز برک خو فنکشنل نه وي چې کله جهاز په ځمکه باندې لینډ شي او کله د ټایرونه کله د فنکشنل شي نو بیا د برک سیستم شروع شي. په هوا کې خو د برکس کار نشته. خیر دینه علاوه دوبۍ ایر شو باندې هم خبره کو چې دوبۍ ایر شو کله نه ارن شوی دا اور دې کې څه کیږي په غیم ډیټیل سره خبره کو. بل د انډیا چې کوم د تیجس جهاز را پروت دی نو په دې باندې هم ډیټیل سره خبره کو چې د دې شاله څه ټیکنیکل ریزنز کې دي شي ایکسپرټس د دې حواله سره سره لري په هغه هم ډیټیل سره خبره کو. نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. ګوره په انډیا کې چې څه کار مشي کړه انډیا نه بهر هم د انډیا داسې نقصان وشي نو دا غي الزام همیشه په پاکستان باندې لګول دي. اوس د انډیا میډیا ریپورت مطابق تاسو سره ما دا کلیپ هم د ویډیو سٹارټ کې شیر کو چې وایي چې پاکستان زموږ جهاز سره چیټ چاړ کړو او برک سره ولا چیټ چاړ کړو نو ځکه زموږ د جهاز چې کوم دی راو غورځېدو دې کې هم د پاکستان انوالومنت دی. اصل کې د جهازونه چې په دوبۍ ایر شو لکم زلتری نو الته خستریک سکیورټي الته زمو ستاون ته عام سړی پریدیم نه خدینه علاوه ته کیمراز لګیدلی لکه دای سره بچا چیر چاړ کولو او کیمرا کې باغ کاس نه راتلو پیریانو ور سره وکړو. ها بل د دې د جهاز څخه کوم دینه الریډي دی ولا دینه تیل بيدو دی ولا خطه بالټي خو دی وا بالټي کې تیل سسیده خلکو ته باقاعده ویډیوز جوړ کړو تصویران په میډیا ورل شو چې دا د انډیا هغه تیجاز جهاز دی د کم جهاز چې د انډیا میډیا پاسمان پر رښتل د پسر باندې او صفات شروع کړی دا هغه جهاز د راشه دلته د دینه تیل ساسي. اصل کې دوبۍ ایر شو دا تقریبا د 1989 نه شروع شوی د جی 1988 کې د ډومبنۍ کما شو شو دا هر کال دو کال پس درې کال پس دا کیږي د اوس په 2025 کې شو بل سکیجول د الریډي په 2027 کې دوبۍ ایر شو کې د دنیا څومره هم ایشیا ملکونه دي یا یورپین کنټری دي ای ول خپل جنگي انسټرومنټ دلته وروړي نو دلته دنیا له یو قسم له اوخیو لکه اوس چې کوم جهاز خ کرتبو کی کنه په هوا کې دی الوزي په لمبر د هر ملک جهاز الوزي او په هوا کې خپل کرتبه کوي په هوا کې سرکونډي اړ یا اخوا یا سپیډ خپل شو کوي یا دای سره چې کوم ټیکنالوژي ویغه دنیا له خو چې په دې جهاز کې مو سره دا ټیکنالوژي ده نو بیا ته دنیا راغلی ویجی الته دنیا راغلی وی د خلته بیا د اجازهونو ډیلینګ موشي لکه د چا اوس د فرانس خلک راغلی دي او د پاکستان JF-17 تندر خوښ شو لکه دا خو ډیر خجاز د ټیکنالوژي د پکې نو الته ور سره ډیلو کې روره چې دا جهازونه مونږ تم راکې اوس د پنځه مونږ له جوړ کا یا یو دوره له جوړ کا یا مطلب ډیل هم د غلطه کیږي په دې دوبۍ ایر شو کې د جهازونو نو زګه دیله غټه شو ویل کیږي جی د هر ملک جنگي جهاز د غلط راځي او خپل خاص په هوا کې د سرګونډي اډولیا دا نو دا جنگي جهاز د پر ډیر زیات امپورټنت وي زګه جنگي جهاز تاسو لپاره په د باندې هوا کې هم کې دی شي په هوا کې په د میزایل هم راتلی شي د پسې بل جهاز هم لګې دی شي مخې هم د پسې جهاز راتلی شي نو یو خو د سپیډ ډیر تیز وي او بل د هوا کې د موومېنټ زکه تیز کوي چې د دنیا له شو کې کچري په ما ډز کېږي په ما راکټ راځي یا په ما پسې بل جهاز لګېدلی وي نو هغې نه زه خپل ډیفینس سیستم چې زما کم دی هغه سټرانګ دی لکه دای بچ کېدو د پاره د کرتبه مرتبه کوي دا څه مدارتوب نه لري دی زی ول خپل مدارتوب خي نه جی دا هوا کې سرکونډي اډول د جهاز هوا کې ډارخ قطر اتل بیا ډایرک برتل دا په دې وجه د دنیا لخی چې دا مونږه سټیم ختمه کدا سه جنگ وي نو مونږ د جنگ دوران په دې ټریکس باندې خپل ځانم بچ کو خپل جهاز هم بچ کو او حمله هم په مخالفینو باندې کو ها اوس چې کوم د انډیا را تیجاز جهاز را غورځیدل دي نو د حواله سره ماهرین وایي چې د کې ټیکنیکل فالټ او د کې ټیکنیکل ایشوز او ځکه چې دینه تیل بيدل اغه ویډیوز داغه تصاویر الریډي په میډیا باندې شیر شو خوار شو لکه د کې ټیکنیکل فالټ الریډي موجود او بل غټه خبره دار چې پایلټ هم پکې ځان بچنو کا کم کیپټن چې دا جهاز چلولو تیجس دا غدوم رخونو زما خیال مسلمان هغه پکې ځان بچنو کو اصل کې د جنگي جهاز کې چې کم سیټ وی کنه دا کم سیټ لچ پایلټ ناس ویا ولته کپتان وي چې د پکم سیټ باندې ناس دا کم سړی چې دا جهاز اپریټ کوي نو په دې سیټ کې یو بټن چې تو وخی سټیم نستا جهاز په بم لګي په ډزو لګي او تعالی پتر چوس خو د مارا جهاز غورځېدو والده د سیفلی نشم لینډ کوله نو ته بټن وخی بر اثر به د جهاز نه کولو شي او د سیټ کې پاور وی دا سپرنګان وی پکې یا
سوري یا پکې ترست فورس وي نو دغه فورس په وجه باندې دا سیټ په هوا والوزي نو هغه پایلټ ځان بچ کی هغه کې بیا خپل پیراشوټ وي او پایلټ خو الریډي سیټ ځان پسې په بیلټونو باندې تړلی بیا د کې پیراشوټ وي بس د چې والوزي جهاز کا تغرق شو د په پیراشوټ باندې سیف لینډینګ وکي نو د دې پایلټ چې کوم دی غم ځان نه دی بچ کړي نو خلک وایي چې آیا د دې کې دا کم سیټو نو دا ایجکټ کېدی نه شو د دې سیټ ایجکټن سیستم چې کوم هغه مطلب فیر شو کو وسو وجه ده او د دې چې کوم سیټ ایجکټ سیستم دی هغه د دنیا ټولو نه پاورفل چې کوم غټه کمپنی د نمبر 1 ای ول دا سیټ جوړ کړو او بیا هم هغه ایجکټ نشو لکه ډیر زیات خبرې دی حواله سره کیږي خو اصل مقصد ګوره الله پاک چې چاله عزت ورکړي الله پاک چې چاله بیزتی ورکړي نو هغه د غرنګي وی ګوري چې د انډیا مثال د 2019 نا ګوره یو ځل د پاکستان تراغه پاکستان ولا جازونه رو غرزول هغه بینندنه چې ولا غیر کو 2019 کې هغه مولد و جازونه وشتو خو ریسنټلی اوس واقع شو چې 15 کشپک جازونه ریپورت کیږي چې دا ولا پاکستان وشته دي رافیل خو په دوبۍ دغه شو کې دغه جهاز را پرې وته نو ګوره دا ټولرس چې کوم دي د دنیا له یو قسم لا الله پاک د انډیا پاتې راولي د خپل شو دومره صفات او د بل شي د لاړو سخکاری نه د پاکستان JF-17 تندر پورې د خنداګانې کولې یو هغه دومره خپل ارسل ته په دوبۍ ایر شو کې شوکل چې بعضی ریپورتس دا هم راځي چې باقاعده غسر ډیلز هم شو پاکستان سره دغه جازونو د پاره سو ملکونو ډیلز هم وکړل چې دا جازونه موږ هم تیار کړي نو دا ګوره یو سکسسفل شو د پاکستان د پاره ګوره اصل مقصد هم د دې شو کې دا وی چې د دنیا ل خپل ټیکنالوژي وخی یو هغه ټیکنالوژي بیا په دنیا باندې خرڅ کی اصل مقصد هم د دې شو دا وی او بل طرف لا زمونږه وندي ملک ګوري چې الزام په پاکستان باندې لګو باقاعده ریپورټینګ هم دا کیږي چې دا الکترونکس میډیا چې کومه ده ای باقاعده دا ریپورټینګ کوي پاکستان د بریک سره چیړ کړو ور ظالم بچونو تاسو دا تاسو نه پويږئ نو تاسو سوای د انډیا د عوام هم نه پويږي نه پويږي ځکه چې دا خلک ولا سفیډ کوي هغه ابزورب کوي د انډیا میډیا د الکترونیک میډیا چې سفیډ کوي عوام په یقینم کوي لکه په دې باندې هم د انډیا عوام یقین کړي چې یو کې دیشي د پاکستانیانو تلی وی ولته زموږ د اجازه سره چیړ کړي وي بریک ولا فیل کړي وي دا خو فلمونو کې خو یار سکه ایرورا فلمونو کې خو په یو سوق درې دیواله ماتای نو بس وای چې کې د شي ریل لایف کې مدا سه پاسبل وي سه پاکستانیان ورغلی وي او زموږ اجازه سره چیړ کړي وي ایرورا نو ډیره د افسوس خبره ده او جهاز سکله ملوزي د دې باقاعده خپل انجینیر وي چې د هر پارټس باقاعده چیک اپ کیږي کم چې د مسافرو جهاز وي د یو وطن نه بل وطن لپاره چې دا رنګ د خپل انجینیران وي ایروناټیکل انجینیرز وي چې باقاعده د جهاز چیک اپ کوي د الوتونه مخ کې د دې انسپیکشن کیږي ټایرز یو ګوري نور انجن وغیرہ چې کدا خو نه چې بس لاړ شي بس تارپاله به راخور کړي په درې میاشتې تارپال کې وي پس بس ورشي تارپال ترا کې وسته ورخي جو بس شیوالو زي نه جی د دې انسپیکشن بشوي وي خامخه د انډین ایروناټیکلز انجینیرز چې کوم وي باقاعده د انسپیکشن کړي وغه نه پس په پایلټ لیول چې ورخه جره اورور شو شی اوکې دی اوکې ریپورټس په ورکړي خامخه پایلټ لا چې اوکې ریپورټ نه مله وغه جهاز له نخیږي نو خیر دا خو د انډیا میډیا ده د خو هر سوي هر سکي هر سخوري مړه بس پدای باندې ټرست نه دی ګول پکار نو په دې ویډیو کې دا اهم اپډیټس د ویډیو کتلو زیاته مننه والسلام